فاطمة الزهراء رضي الله عنها وصيت كي أم أيمن دوي تي أي أم أيمن تذكر وفاته شو نظام جنازة بدش كي يقاس أم أيمن ورتري تي فاطمة داول بي يقول الزما جنازة كتب من تد حضور مبارك دكور ندم رم مضبوط حيا میرا شوی دا چه زما جنازه بد شپی کیگی زکه چه زما کټم سو بینه نی زما جنازه بد شپی وزی پای کی بد ما خپل کسان وی باری کسان دی زما کټم وینه نی من تد حضور مبارک دکور ندا حیا ملاویگی من بددا حیا جن خپل ځان کرا ولو میله سلام جوړت وی اے لوری میاش را کتر دراش میاش تو گورا فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہ اور دوی دل اللہ رسول ابا جان زہ دڑم بیو د دین اور میاش تا نو گورا لوری ولی ور دن گورے ولی ور دن گورے ور میاش تا کل د گناہ نہ نہ گناہ پر نبی ور تو ولی نو گورے وی زگ ور تن گورم ویچه کله د مې میاش وی په مې میاش د خلق ور ډېر په توجه ګوري ټول خلق د مې میاش ته نظر وی و د خلق نظر او زمان نظر به یو شان شي حالان کې فاطمه رضی الله عنها ورته د خپل د کور نه میاش ته کتل نبی علیہ السلام ورته چې د کور نه میاش ته وګوره هغه د کور نه میاش ته نه ګوري هغه څه وی هغه وی د الله رسول خلق هم ورته ګوري زم ورته ګورم د زما د خلق نظر به یو شان شي من ته د حضور مبارک د کور نه دومره د حیات ژوند میلاو شوی دی دغه د حیات ژوند موږ له دا پیغام راکړي چې دغه حیات ژوند تاسو ځان کې راولی دا ځکه هو روایت کې راځي حضور وفرمیل و فاطمة السيدة النساء الجنة د ټولو د زنانو سرداره د جنت کې دا به زما لور فاطمې وي فاطمې ته دومره لوی مقام د حیات ژوند میلاو شوی دی دا دومره لوی مقام دادا حیا صادر پسند راړولیو دا هغې د وجې نه ورته میلاو شوی دی.